زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا زما عزتمندو محترم مسلمانان و اوریدونکو د قرآن او سنت تابعداري الله پاک په بندگانو باندې لازم کړی ده. د قرآن او سنت مقابله کې د کم امام یا د کم پیر یا د کم تنظیم یا د کم شخص خبره مستقله امت باندې الله او رسول نه ده لازمه کړې. البته د یو امام خبره د یو تنظیم د یو شخص د یو عالم خبره چې د قرآن سنت موافق وه په سر سترګو به د هغې قبولیت کیدی شي. که د قرآن سنت نه دا قول خلاف و نو قرآن سنت به مؤمن عمل کوي، د دغه امام د دغه تنظیم د دغه شخص خبره به پریدي. یا د قرآن سنت نه د یو شخص د یو امام خبره کمزورې ده او بل طرف د نورو اهل علم و قول قرآن سنت ته نږدې دی او راجحه دی، نو مؤمن به هغه کمزورې ضعیفه خبره د امام تنظیم د یو شخص پریدي او کومه چې راجحه او صحیح خبره ده چې قرآن سنت سره موافق ده په هغې باندې به عمل کوي. دې ته ویلی کېږي زما عزتمندو دین اسلام چې د مؤمن مد نظر به کتاب او سنت وي. د مؤمن زړه به په کتاب او سنت را جمع کیږي. د مؤمن زړه به په کتاب او سنت مطمئن کیږي. نو مستقل د یو امام د یو مذهب د یو شخص تقلید الله او رسول په موږ نه دی لازم کړی، بلکې د اهل علم ټولو به خبره معنی هغوی چې د کتاب او سنت کومه تشریح کړې ده او د کتاب او سنت سره موافق ده، نو د هغه ټولو به
سړی خبره مني او احترام به هم کوي او که چېرته یوه خبره د یو امام د کتاب او سنت نه خلاف ده یا قول کمزوری دی په لحاظ د دلیل نو سره د احترام نه به هغه پرېږدي او مؤمن به کتاب او سنت ته رجوع کوي دې ته ویلی کېږي صحیح عقیده او صحیح ایمان نو دې بعضې مثالونه موږ بیانول چې یو سړی یو مذهب یا یو تنظیم یا یو مولا تقلید شروع کړي او د هغه نه اپل او دې پلو نه ځي نو دا به ډېر کره دی به ډېرو نقصاناتو کې واقع شي دویم ډېر کره دی به ترې ډېر راجحه اقوال او افضله خبره د نه پاتې او دا به یو ضعیفه یا مبذوله خبره پسې روان دا بیکار څوک دی یو سړی دی چې د امام صاحب مذهب باندې روان دی یو سړی دی چې د امام شافعي رحمه الله په مذهب روان یو سړی دی چې د امام مالک امام احمد رحمه الله په مذهب روان یو سړی دی چې یو مولا زموږ دور کې یا د یو تنظیم پسې کلک روان دی او د هغه هر څه قبلوي نو دا به ډېر کره دی بعضې خطایانو کې واقع کیږي ولې ځکه یو کتاب او سنت کامل دی نور عام بندگان عاجز دي او نیمګړي دي دې د وجې نه موږ دا خبره هم بار بار کوو چې کله کله به یو سړی ځان ته حق پرست وایي د کتاب او سنت والا به وایي اهل الحدیث به ځان ته وایي لیکن عالم به م وي پویه به م وي لیکن خبره به د کتاب سنت نه خلاف وي یا به کمزوري وي ولې ځکه چې هغه امامان چې په خیر القرون کې تیر شوي هغوی خطا کیدی شي د هغوی خبره کمزوري کیدی شي نو زموږ استاسې دور بندگان خو خامخا کمزوري کیدیم شي یوه خبره ختم کولی شي یوه خبره تې کمزورې مراوتی شي چې د هغه پاکو خلکو په اقوالو کې اهل علمو تحقیق کړی کمزورې او صحیح او ضعیف یې پکې رئیس دی نو مونږ خو ډېر کمزوري بندګان دې د وجې نه د مؤمن صفت دا دی چې هر چا کې یو کمزوري او نقصان وي هغه بیانوي داسې نه وایي چې دا زما ډله ده یا زما تنظیم دی او د هغې نه دفاع کې نه الحمدلله موږ بار بار دا خبره کوو چې یو سړی حق پرست وي کتاب او سنت دعوه به کوي خو ډېر کره دی به یوه خبره کې خطا شوی غریب یا به د هغه قول کمزوری بل طرف ته به دلیل قوي وي او راجحه وي نه مؤمن به داسې کلک تقلید نه کوي چې دا زما شیخ دی دا زما تنظیم دی دا زما رای ده زه دا نه پرېږدم د هغې یو دوه درې مثاله مختصر شان بیانوم زموږ په دې دور کې یوه مسله د بعضې ځایونو کې بهر ځای کې خو نه ده په دې بعضې ځایونو کې بعضې ملګري ډېره زور ورکوي مستقل د دې تربیت ورکوي او دې باندې ډېره سختي کوي هغه دا ده چې کله رکو ته کته شي یو انسان او د رکو نه بیا واپس راوچت شي نو بیا بیرته لاس ږدي په سینه باندې اوس دا یو عمل دی د بعضې اهل الحدیث د بعضې علماو د بعضې خلکو لیکن انصاف او عدل دا دی چې په لحاظ د دلیل سره دا رای او دا قول کمزوری دی خلاصه شان دی بیا زه لږه بیان کوم د الله په توفیق بنیاد د دې مسلې چې دی زما عزتمندو یو
د ابن باز رحمه الله نه چا تپوس کړی نو هغه جواب ورکړی دی په دې طریقه چې رکوع نه بعد لاس بیته بیا په سینه باندې ږدي دا د هغه رای دی د ابن باز رحمه الله. دویمه یو عالم دی بدرالدین راشدي هغه په دې باندې یوه رساله لیکلې او ډېر تاکید او زور سره دې مسلې ته توجه کړې چې لاس به د رکوع نه بعد بیته په سینه ږدي. نو په دې باب کې ابن باز رحمه الله لیکل کړي او دارنګې بدرالدین راشدي رحمه الله. د دوی دلیل چې دی دوه درې دلایل دي. یو دلیل احادیث ته بعضې خو هغه مجمل دي. مجمل معنا دا چې بیان پکې واضحه نشته. یو حدیث دی چې دا الله نبی وایي ان معاشر الانبیاء منګه د انبیاو جماعتي منګ ته امر شوی په دې خبره چې ان ندع ایماننا علی شمالنا منګ به ښي لاسونه په چپ لاس باندې ږدو فی صلات په مانځه کې. نو وایي وګوره مانځه کې ښي لاسونه په چپ لاس کې اخیستل راغلي لاسونه زوړندول نه دي راغلي. دویم حدیث د دې وایل ابن حجر دی مسند احمد او بعضې اهل علم راوړی په هغې کې دی چې د الله نبي وایي ما ولیده نو فیضع یده الیمنا علی الیسرا یو لاس یې په بل لاس کېښوسته. دې نه استدلال کړی چې وګوره په دې کې دا راغلي. بل روایت د سهل ابن سعد ساعدي دی بخاري کې دی هغه وایي کنا نؤمر موږ ته به امر کېدی شو چې ان يدع الرجل يده اليمنى على اليسرى على ذراعه چې یو کس دی سړی دی ښی لاس په چپ کېږدي په خپله لیچه. د دې درېواړو روایتونو نه وایي دلیل دا دی چې د الله نبي لاس کې خوستی دی مانځه کې نو چېرته یې لاس ځوړند کړی نه دی. یو دویم دلیل د دوی دا دی چې دوی ته دام قیام دی په شانته د هغه قیام اول چې کله سړی تکبیر وتړي لاس ږدي په مانځه کې نو دارنګې د رکوع نه چې رانیغ شي نو دام قیام دی. نو په قیام کې لاس تړل راغلي دي وایي لاس ځوړندول نه دي راغلي. دا بل دلیل ویلی دی. دغه دلیل دی او مخکې د سلفو نه په دې باب کې دوی څه دلیل نشته ما سوا د امام احمد رحمه الله نه. په دې حاشیه د صفت صلات کې الباني ذکر کړي چې امام احمد رحمه الله نه چا تپوس وکړو نو هغې وایي چې انشاء که خوښې نو ارسل یدیه لاسونه دې ښکته کړي بیته بعد الرکوع پس د رکوع نه و انشاء ودعهما که خوښې نو کیدی دي. دغه دلیل یې ویلی دی. دا درې څلور دلایل دي لیکن اهل علم دویم قول چې کوم د علماو دی او راجحه دی او صحیح دی هغه دا دی چې دې دلایلو نه دا خبره صراحتا نه ثابتېږي. دې د وجې نه ابن باز رحمه الله بدرالدین راشدي باندې محمد عبدالله البهاولپوري هغه د دواړو رسالو جواب کړی تفصیلاً جواب د دې خبرو کړی. دارنګې بشیر احمد یو عالم دی هغه وایي کتاب یې لیکلی فتنتو وضع الیدین فتنه وایي دا د وضع الیدین بعد الرکوع وایي فتنتو وضع الیدین بعد الرکوع علی الصدر په سینه باندې لاس د رکوع نه پس کېښوستل وایي دا یوه فتنه ده کتاب یې لیکلی. اوس دا دلایل زما عزتمندو ته ورته وګوره
یو خو د حدیثو کې مطلق لاس کې خوستل راغلي نو چې لاس کې خوستل راغلي د رکوع نه بعد چې تګ دی دې دپاره څه دلیل دی دویم دا دی چې ابن باز رحمه الله بدرالدین راشدی رحمه الله سره قیاس دی صرف په مخکې قیام باندې د عموماتو نه استدلال دی مخکې اوس نقل نشته د سلفو نه اوس نقل نشته اوس دویم قول چې کوم راجحه دی هغه دا دی چې د رکوع نه بعد لاس کې خوستلو د په سنت مطهره کې چرته ثابت نه دي لہذا دا عمل نه سنت دی نه واجب دی نه مستحب دی بعضو دې ته بدعت ویلی لکه شیخ البانی وی بدعت ضلاله دا بدعت دی وی اوس د دوی دلایل وګوره یو دلیل دا دی چې څومره د احادیثو کتابونه دي مشکات ابو داود ترمذی ابن ماجه په دې کې د مانځه ابواب اهل علم راوړي او په یو باب کې یو حدیث کې دا مسله ثابته نه ده او هرې مسلې دپاره سلفو بابي کې هر کله چې نشته دلیل دی چې دا ثابته نه ده دویم دلیل صحابه کرامو د الله د نبي منځ نقل کړی او په داسې طریقه باندې نقل کړی دی چې د هغه هره خبره نقل کړی اوس که چېرته موږ ویو چې دا طریقه صحابو نه ده نقل کړې نه دا دلیل دی به دی چې یا صحابو کې څه سوال او یا بې عقل کمزور او دا نسبت چې صحابو ته کوي ګمراهي ده ولې عقلمن خلک مو او همت واله مو چې هغوی نه دی نقل کړی نو دین زموږ هغه دی چې موږ ته صحابه و سلفو نقل کړی دارنګې د صحابه نه وروسته سلف محدثین تیر شوي دي هغه یو هم نه دی نقل کړی دریم دلیل حدیث د ابو حمید الساعدي کې دی وی انا احفظکم لصلاة رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زه د الله د نبي مونځ ما ته ډېر ښه یاد دی لس کسانو ته زه یې درته بیانوم نه په هغې کې یوه جمله دا ده چې کله د رکوع نه راپاڅېده نو ویې ویلې چې د الله د نبي رکوع نه راپاڅېده حتی تر دې پورې یستوي قایما برابر ودرېده تر دې چې داسې برابر ودرېده حتی تر دې پورې چې یرجع کل قفار مکانه هر ډیبرۍ د بدن خپل ځای ته ورسېده په روایت د ابو داود کې دي چې حتی یرجع العظام الی مفاصلها خپل جوړونو ته اندامونه ورسېده چې نیغ به ودرېده نو په دې دواړو روایتونو کې اوس دا نشته چې حتی تر دې چې بیا به رانیغ شو نو یو لاس بیا به بل کېښوس خپل جوړونو اندامونو ته به چې لاس ورسېد جوړونه به خپل ځای ته هله رسي چې په خپل حال باندې پرېږدي په خپل حال باندې دا پرېږدي د دغې دوه روایتونو ته ته لږ فکر وکړه په خپله به تا ته معلومه شي او کوم احادیث چې پیش کړی کې صرف لاس تړل راغلي نو د لاس تړلو ځای معلوم دی د لاس تړلو ځای معلوم دی دریم دلیل دا څلورم چې د امام احمد رحمه الله د قول نم دا نه معلومیږي ځکه هغه ویلي که ستاسو خوښه ده که لاس سړی او که پرېږدي نو که چېرته دا سنت وی یا یو مستحبه طریقه وی نو په هغې کې هغې اختیار نه ورکاو بیا به ویلي وی چې دې طرف ته دا قول صحیح دی خو چې هر کله اختیار ورکړی دلیل دی چې هغه هم دلیل نشته اوس یو طرف ته استحباب ثابت دی چې پکې لاس خوراک کو او زه ویم چې ستا خوښه ده که پکې لاس یې خورې که به چپ دا زه نشم ویلی ولې ځکه دلیل چې کوم طرف ته بیا به هغه طرف ته خبره کړي دارنګې ابن باز رحمه الله یو جواب کړی او دا اوسنیم کوي وایي هر کله چې دا لاسونه کېښوستل نه دي ثابت نو لاسونه زوړندول خو هم ثابت نه دي دا د کوم ځای نه ثابته وایي وایي تاسو موږ ته ویوئ چې به دې دلیل راوړه نو لاسونه زوړندولو باندې دلیل څه دی
د دې جواب اهل علم کړی چې ابن باز رحمه الله دې خبره باندې نه دی پوه شوی یو چې دی نو هغه هیئات دي او دویم اعمال دي هیئات دې ته وایي چې انسان د مانځه نه مخکې په کوم حال باندې وي او اعمال دې ته وایي چې ته یو طریقه پیدا کړې نو اصل کې دلیل به عمل له پیش کې چې ته دا عمل داسې دی نو ته به دلیل پیش کې او زه په خپل حال باندې یم نو د هغې دپاره دلیل نشته دی دې د وجې نه انسان په خپل هیئات او خپل حال باندې دی چې ته د هغې نه کیفیت بدلی نو ته به دلیل راوړې د هغې یو دوه درې مثاله بیانوم په سجده کې انسان سترګې کولاوي وي نو ابن باز رحمه الله به دې کې رد دی چې دا سترګو به کوم ځای ته ګوري د دې دلیل ته وې په دې کې هېڅ هم نه وایي نو دارنګې لاسونه ځوړند پرېږده بدې کې به هم هېڅ هم نه وي دارنګې بدیعتاییه کې چې لاسونه به زنګنان اوږدې آیا ګوتې به بندې که کولاوي نو شریعت یې خپل حال یې چې څنګه دی که بندې وي که کولاوي نو په دې کې تم څه نه وی تاسو ولې خپل حال باندې دي دارنګې ګیره به په سجده کې کم ځای کې نو تم دې کې څه نه وی تاسو چې په کم ځای پرېوته دارنګې رکوع کې به کم ځای ته ګورې نه حدیثو کې نشته نو چې کم ځای ته د سترګې برابرې دي دارنګې مانځه کې به څومره ودرېږي نه دی ویلي چې خپل هیئت دې څنګه وي څلور ګوتو به دلیل نشته او نه په پراخه شته نه په دې څیزونو کې خپل هیئت ته تاسو د اندامونه پرېږدئ په سجده کې هم سترګې په خپل حال پرېږدئ په عطاییه کې هم ګوتې په خپل حال پرېږدئ دارنګې په رکوع کې هم خپل حال باندې سترګې پرېږدئ په ولاړه کې هم په خپل حال نو دارنګې چې د رکوع نه رانیغ شي لاسونه په خپل حال دلته هم پرېږدئ که اوس که ته د دې نه راخلې چې نه داسې بېږدې نه فعلیک الدلیل په تا باندې دلیل دی ته به دلیل پیش کړې دې د وجې نه موږ مقلدینو ته ویو چې تاسو تقلید فرض واجب سنت ګڼئ تاسو دلیل راوړئ مونږ خو یو نشته د نشته دپاره څه دلیل دی او دا د اصولینو یوه قاعده هم ده چې لیس الدلیل علی النافي انما الدلیل علی المثبت دلیل به هغه څوک پیش کړي چې څوک یو شی ثابتوي او چې څوک یې نه ثابتوي په هغه نه مثال زما پټی دی یو سړی راشي په دې څه دلیل دی نه دلیل بل سړی راغی او دعوی وکړه هغه به دلیل راوړي په دې څه دلیل زه پټي کې ناست یم شپه ورځ وله راځم کرم ریبه مې ته ماته په دې څه دلیل چا چې دعوه وکړله هغه به دلیل پیش کوي نه تاسو څوک چې وایي چې یاره دا سنت یا مستحب دی هغه به صراحتا دلیل راوړي دارنګې کله کله موږ د نورو نه دلیل غواړو چې د قرآن سنت نه صریح دلیل راوړه نه په خپل هم د قرآن سنت نه دلیل پکار دی دریم دا په قیام باندې چې قیاس کې دی کې فرق دی اهل علم وایي مخکې قیام او وروسته قیام کې ډېر فرقونه دي مخکې قیام کې فاتحه ده وروسته کې نشته مخکې قیام فرض دی رکن دی مهم او دا یا واجب دی یا بعضې وایي سنت مخکې قیام زما عزتمند اوږد دی دا مختصر دی دویم نقصان دا دی که دا په هغې قیام قیاس کې نو دا د عموم نه استدلال دی نو بیا دې څه ډېرې مسلې به خلک د عموماتو نه پیدا کړي یو سړی به وایي صلات استسقا کې سنت مونځ او د هغې نه وروسته به جمع د الله نبي دعا کړې نو د جومات کې هم چې سنت وشي د سنت نه وروسته به جمع راځئ چې دعا کوو ولې ځکه چې هلته جمع باندې ثابته ده نو دلته بیا هم ثابته کو هم سنت دی او دا هم سنت یو سړی به وایي چې مانځه ته اذان کېږي سنت دی جنازې ته هم مونځ وایي هغې دپاره هم وکړه نو د عموماتو نه استدلال کول زما عزتمندو دې نه نقصانات پیدا کېږي دې د وجې نه قول د بدرالدین راشدي قول د ابن باز رحمه الله په دې باب کې کمزوری دی وجه دا ده چې په دې باب کې دلیل نشته
او دین زمونږ هغه دی چې بدلیل به نقل هغه صحابه چې د منځ ناقلین دي هغه یو هم دا طریقه نه نقل کوي او سره دی چې د ګوتې حرکت نقل کوي چې ګوته به خوځوله عبدالله ابن عمر نه نقل دی چې څنګه به خوځې نو هغه وایي داسې بره ولاندې دا حرکت هم هغه نقل کوي سړی دی د فکر وکړي دارنګې د غوږونو کیفیتونه مختلف نقل کوي چې غوږونو د لاس کم ځای ته اوچتې سینې ته اوږې ته څه ته د دومره ورکوټ وړه وړه مسله نقل کوي د جلسة الاستراحت هر رکعت نه چې پاسېږي دغه یو لمحه ناسته نقل کوي او دا دومره لوی عمل دی او یو صحابي هم نه نقل کوي بیا په سلبه کې وروسته یو هم نه نقل کوي نو دلیل یې به دی چې زما عزتمندو دا نه سنت دی نه مستحب په دې باب کې به سینه زوري نه کې یوه مسله چې شریعت څومره مقام ورکړی دی هغې نه بې زیات تجاوز او زور به نه ورکې په دې باب کې شریعت موږ ته ویلی دي چې د الله نبي او صحابه به رکوع کړه رفع الیدین به یې وکړه بیا به ودرېده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بیویو یا نور کلمات او دا پکې نه دی چې بیا به لاس داسې یو بل له پاسه کېښوس نو شریعت چې موږ ته نه دی ویلي لہذا یې دې نه ځان ساتل افضل دي نو دې به یې ډېر زور نه کوي بعضې کسان به ډېر زور کوي داسې یې ګڼي لکه بلکل لازمه نو دا یو نقصان دی اگر که بعضې نیکان او ښه خلک یې کوي دارنګې یو بل مثال د هغې زما عزتمندو هغه دا دی چې بعضې خلک په ویترو کې دا قنوت چې دی نو دې نه شورلټ انکار کوي په ویترو کې قنوت نو مختصر خلاصه دا ده زمونږ شریعت کې یو قنوت نازله دی یو قنوت الوتر دی قنوت نازله خو هغه مستقل متواتر ثابت دی خو هغه کله کله به د الله نبي کو چې کله به مسلمانانو سره ظلم زیاتی وشو بیا به میاشت یا کم زیات ورځې په جهري منځونو وغیرهو کې ویو دویم قنوت الوتر دی د ویترو قنوت نو دام تقریبا د نصب الرايه او د بعضې اهل علمو د لسو نه زیات احادیث نقل کړي په دې باب کې خو بعضې کمزوري دي بعضې روایتونه صحیح دي دې د وجې نه په روایت د ابی بن کعب کې دي وایي د الله نبي چې کان یقنتو د الله نبي به وایي یقنتو فی الوتر قنوت به فی وترو کې فی آخري رکعات کې احیانا کله کله دارنګې په روایت د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وي چې کان رسول الله صلی قناته فی الوتر د الله نبي و قنوت په وتر کې ویو قبل الرکوع د رکوع نه مخکې دارنګې روایت د عایشه کې دي او داسې نور روایتونه بعضې په دې معنا راغلي چې د الله نبي و قنوت ویو خو فرق یې دا دی چې دا قنوت د رکوع نه مخکې دی او قنوت نازله د رکوع نه وروسته بل دا دی چې دا قنوت مستحب درجه کې دی که چېرته د چا نه پاتې شو سجده سهو هم پرې نه لازمیږي او ګناهګاریږي هم د انسان نه ځکه صحابو کې اهل علم وایي درې طبقې وي یو دا و چې صرف رمضان کې به قنوت ویو دویم دا دی چې ټول کال به ویو او دریم دا و چې ټول کال به نه ویو نو که چېرته دا فرض یا لازم وی نو بیا به دا خامخا دا قنوت لوستلی په دې کې قول د احنافو کمزوری دی هغې وایي دا قنوت چې دا واجب دی که چېرته پاتې شو نو بیا به د هغې نه وروسته سجده سهو کې اهل علم وایي چې نه د نبي صلی الله علیه وسلم نه دا کله کله نقل دی او کله پرېښی دی نو دلیل به دی چې دا مستحب دی په دې باب کې څلور پنځه روایتونه شته بعضې اثار شته موقوفه زموږ یو ملګری د شیخ سیف فضل ربی رحمه الله هغه په دې باندې یو رساله لیکلې ده ځکه زموږ دې دور کې دا بعضې مسلې پیدا کېږي د بعضې نوجوانانو کې دا مرضي چې داسې نوې نوې مسلې دې منځ ته راوارتی چې په دې سره لږ شی
څوک ما وپېژني هسې خوند ورکوي دا بعضې مسلې دې د وجې نه هر سړی سکرین ته هم ځان وړاندې کوي سټیج ته هم ځان وړاندې کوي او ناشنا ناشنا عجایبو ته چې دا خلک ما ته متوجه شي چې دغه هلکه ناشنا مسله وکړه دا یو مرض دی د بعضې نفسونو کې چې د ځان د تعارف دپاره کله کله یا کله یوې خبرې ته عقل ونه رسي دا وجه یا کله بعضې روایتونو له دغه ورنکي دا ترجیح ورنکي شرایط یې دومره سخت ایښي وي نو په دې کې به نور مخکې امت ته ګورې د صحابه و سلفو قول ته به ګورې دې د وجې نه دین موږ ته د صحابه و د سلفو په طریقه را رسېدلی نو زموږ خپل فهم او عقل دا به هله صحیح وي چې د صحابه و د فهم او عقل مطابق یې موږ چلو او که نه زه څه شی ویم یوه خبره او ته یوه خبره کې نو د هغې نه ډېر نقصانات ولاړېږي د هغه به هغه کتاب رساله کې ډېر روایتونه را جمع کړي دي او دا یې ثابته کړې چې قنوت فی الوتر په وترو کې قنوت دا مستحب دی په دې کې اجر دی که چا نه پاتې شو ګناهګار نه دی او سجده سهو هم پرې نشته دی دارنګې زما عزتمندو داسې نور مسایل وغیره چې کله کله یوه مسله داسې وي چې هغه کتاب او سنت کې یو شان دي لیکن بعضې ملګري بل شانتې کوي مثال یې دا بعضې ملګري لاس داسې تړي نو اوس احادیث مبارکو کې موږ ته حکم دی چې لاس یا دلته کېده یا دلته یادي دی د دې ځای نه لاس مه اړوه اوس یو سړی پوه دی دیندار هم دی خو داسې طریقه کوي نو دا زما عزتمندو سنت کې نه دی نقل چې د نه دی نقل د هغه قول له به اعتبار نه وي یا یو سړی داسې ودرېد دومره پراخه د موږ ته شریعت داسې نه دی ویلي موږ ته ویلي چې د خپل هیئت مطابق ودرېږه په داسې طریقه مه ودرېږه چې ستا خشوع خرابه کړي ستا توجه خرابه کړي ټیک د خوا کې د یو کس دی لږ شی خپه ور وړاندې لږ یې نوره ور وړاندې خو چې اوس خپه نه جوختی ده ته ته بې ګناهګار نه یې هغه ګناهګار دی ته به خپل د مانځه خشوع کیفیت نه خرابې نو که یو سړی وایي چې دا حق پرست دی کتاب او سنت والا دی او هغه ما لیدلی چې داسې اطلاس یې ایښی او یا هغه داسې ولاړو نه هغې له دلیل نشته اعتبار نشته بلکې اعتبار زموږ دین کې کتاب او سنت له دی نو د کتاب او سنت څخه یوه خبره د هر مذهب د هر امام د هر چا برابره وه بس هغه زموږ دین دی او د کتاب سنت څخه یوه خبره برابره نه وه د هغې خلاف وه یا کمزورې وه د هغې مقابل کې یا خطا وه نو که دا د هر مذهب د هر تنظیم د هر شخص ده سره د احترام نه به هغه پرېږدي کله کله به ستا استاد وي ستا یو مشر به یو شیخ به یو مفتی به یو لوی عالم به نو ته به داسې نه وایې چې نه دا نه خطا کېږي ولې امام ابو حنیفه رحمه الله خطا کېدی شي امام مالک رحمه الله خطا کېدی شي امام شافعي رحمه الله خطا کېدی شي امام مسلم امام ترمذي امام بخاري رحمهم الله دوی په یو مسله کې خطا کېدی شي او د دې دور یو عالم یو مفتی او شیخ دی نشي خطا کېدی بې د هغې تقلید چې خلک یې کوي او د دې څه فرق شته نو شیخ پرستی به هم نه کوې چې بس یې ویلي دی همغه دین دی دې د وجې نه دلیل ته به ګورې نقل ته به ګورې تا ته به صحیح سند یوه مسله را ورسېدله چې دا داسې ده نو ته به داسې نه وایې چې نه دا زموږ مفتي صاحب نه دی ویلي مولوي صاحب نه دی ویلي شیخ نه دی ویلي پلانکي نه دی ویلي نه دې نه دا نقصانات ولاړېږي او خاص کر د عوام بعضې جوماتونو کې غریبانان داسي چې یو مفتی صاحب راغلی جومات ته نو که ته یوه مسله وکړې وایي زموږ جومات کې مفتی صاحب دی ته د هغه نه ښه پوهېږي مفتی څه ته وایي هغه داسې ویلی دي لکه مفتی صاحب دی لیکن مسئله خطا ده یو درې څلور میاشتې کورس یې کړی قادي خان شامی او فتاوا لمګیري کتلې او د هغې نه جواب ورکوي چې دا چیز صحیح دی یا غلط یا صحیح ہے یا درست دغه د هغه فتوی دي دې د وجې نه مقلد باره کې دوی خپله لیکلي چې مقلد به کتاب او سنت څخه کار نه لري
بلکې دا چې د چا تقلید کوي به د هغه قول به پیش کړي نو کتاب سنت سره غریبانان کار نه لري هغه لڼ وایي زموږ مذهب کې داسې دي مثال یو ملګری وی د جومات کې په سوره حج کې دویمه سجده راغله نو یو مولوي صاحب ته مې ویل چې دا دویمه سجده وایي چې دا زموږ مذهب کې نشته او هغه آیات کې الله یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والاو هلکه ته ایمان والا نه تا ته موی سجده وکړه دویم دا دی چې دوه حدیثه په هغې کې راغلي چې سوره حج کې دوه سجدې څوک نه کوي د الله نبي وایي بیا د سوره حج نه لولي نو دوه آیات دوه حدیثه پکې راغلي دویم هغه آیات کې عام یا ایها الذین آمنوا ټکی دی ای ایمان والو سجده وکړئ نو ایمان والا خالی شي امام شافعي والا دی هل دی ورته لیکلي عند الشافعي ولې ته په یا ایها الذین آمنوا کې داخل نه قاري صاحب دویم دا دی چې دا سجده دې ځای ته وکړه سکو پر وشو بل دا دی چې دوه حدیثه پکې نقل وایي نه مفتي صاحب نه دی ویلي زموږ مذهب کې دا نشته دې د وجه نه تقلید سره دغه نقصانات ولاړ شي او سلف چې وو هغوی که به د یو امام د چا خبره منله نو داسې تقلید یې نه و که بل چا به ورته دلیل وښوده نو بیا به د هغه خبره هم منله او زموږ دور داسې دی که بل څوک د دلیل بیان کې وایي نه څه چې د هغه ذهن کې هغه ګلې شوي دي همغې ته دین وایي دې د وجې نه ذهن داسې جوړ کا چې کتاب او سنت څه وایي دغه دین دی او د دې تشریح اهل علم او صحابه او سلفو کړی او که دې تشریح کې کله یوه خبره خلاف وه نو د ده خبره وبرېدي او کتاب او سنت باندې به عمل کړي قانون به نه یېري اصل هغه دی نو خلک اصل بریدي هغه دې ته اصل وایي نو زما عزتمندو دا یو دوه درې مثاله ما بیان چې کله کله به یو سړی قرآن سنت والی اهل الحدیث به ځان ته وایي خو خبره به د کتاب او سنت څخه خطا یا کمزوري وي نو سره د احترام نه به هغه پرېږدي ځکه موږ چاته دا دعوت نه ورکوو چې زموږ یو پارټي دی یا تنظیم دی یا اهل حدیث یا پلان نه موږ یو د کتاب او سنت تابعدار شه که ځان ته یو نوم هم نه وي مه ویوه بس موږ ټول یو مسلمانان یو د کتاب او سنت تابعداري الله او رسول باندې ایمان دی ټول مسلمانان زموږ ورونه دي ایس اختلاف او دغه نشته یو ډلې یا تنظیم ته زموږ دعوت نه دی زموږ دعوت کتاب او سنت ته دی الله پاک دې موږ او تاسې ته په صحیح دین باندې د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې زموږ او ستاسې قول فعل عمل او ټول ژوند د کتاب او سنت مطابق کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولسائر المؤمنين